خانه د ریسک مینجمنت لایف سایکل نه بعد وس زمونږ سره چې کوم دی ریسک اسسمنت او ریسک انالیسیس دی پوه شوې نه دا به اوس تاسو ته زه ښیم چې یاره ریسک اسسمنت په څنګه کېږي او ریسک انالیسیس هم څه شی دی. نو آیډنټیفیکیشن پوه شوې چې موږ ریسک معلومو د هغې نه مخکې خو موږ دا کوو چې یاره تھریټ ملټیپلای بای ولنربیلیټي مطلب دا دی چې زمونږ سره چې کوم تھریټ وي هغه به موږ ملټیپلای کوو په ولنربیلیټي باندې نو هغه ایکول ټو ریسک راځي. وس د هغې نه بعد لږ ډیاسې تاسو له یو فرشمن در کوم دلته که خیال وکړئ دی خو چې شو یارم نه دی qualitative versus quantitative. qualitative چې دی هغه یو کوالټي معلوموي هغه به اوس تاسو ته مخکې ته موږ وښیو چې یاره کوالټي څنګه معلوموي سیویریټي معلوموي ګوري چې رسک په کم یو نمبر نه ساره یو قسم اوپینین نمبر غوندګي یا ساره اوکې خو دا بل چې دی کوانټیټیټیو چې دی کوانټیټیټیو رسک هغه دی چې په هغې کې ښه باقاعده کاسټ وي مطلب دا دی چې پیسې دي پکې د ویلیو هغه ایسټ چې کوم دی د یو ایسټ مطلب تاسو چې په دې ارګنایزیشن کې یا کمپیوټر دی که هغه ډیسک دی که هغه هر شی دی یا امپلویز دي که هغه هر نمونه څه شی داسې دی چې هغه ایسټ کې راځي هغې د هغې ویلیو هغه په میت کې موږ معلومو. اوس زموږ سره تھریټس څه کېدی شي اوس ګوره تھریټ چې دي که نه هغه هغه شی چې هغه یو قسم هارمفول وي هغه ارګنایزیشن ته هارم رسوي. اوس زموږ سره هغه راتلی شي سیلاب اوس ډیپینډ دی چې تاسو ارګنایزیشن په کوم ځای کې دی هلته ښه باقاعده اوس تاسو به ګورئ چې دلته سیلاب څومره راځي په کال کې یو پیر راځي په 15 کاله کې یو پیر راځي 100 کالو کې راځي او که ته سره راځي هم نو ځکه چې هلته اوبه هم نشتي. ښه تاسو بیا ګورئ چې ارتکویک په هغې ځای کې چې تاسو یا ډیټا سینټر دی یا ارګنایزیشن دی چې ګورئ چې ارتکویک څومره کېږي په دغه ځای باندې نو هغه څومره نقصان رسوي. د هغې نه بعد به بیا موږ ګورو ټورنیډو شو فور ایگزامپل ګلی شوه که نه ټورنیډو ګلی یا لاوا شوه دته ولکینو که نه نو فایر شو اوس په ارګنایزیشن کې فایر ولګېدو د هغې څه مطلب څومره ډیټا به لوز کېږي یا څه داسې رسک د هغې څه دی. زموږ سره کمپیوټر شو په کمپیوټر کې زموږ سره وایرس شو مالویر شو یا داسې د ډیولپر نه غلطي وشوه هغو مطلب دا چې اویلیبلیټي لاس کړه یا داسې نور د انسان غلطي یا داسې د بجلۍ غلطي چې هغه بجلۍ لاړه او کمپیوټر خرابې شوې یا داسې مطلب انسان چې یو کار کوي او هغه نه غلطي وشي یا کوډ وکړي او هغه کوډ چې یا مال فنکشن شي کار نه کوي نو دا ټول زموږ سره ډېر شی دا لیست کولی چې ډېر غټ لیست دی پوه شوې داسې ما ته یو څو راغستي دلته نو دې ته ویلی کېږي تھریټ پوه شوې تھریټ دې ته وایي. اوس چې the threat multiply by vulnerability څه شی دی vulnerability چې دا هغه راځي خو یې کومه vulnerability چې دا هغه weakness دی او weakness چې دی هغه allow کوي threat to do harm پوه شوې مطلب دا دی چې اوس یو ځای کې تاسو ډیټا سینټر دی او هلته په مخه باندې ارتکویک کېږي او هغه ارتکویک چې دی هغه ارتکویک په مخه کېږي نو هغه تھریټ شو پوه شوې ستاسو ارګنایزیشن ته چې دی هغه هارم رسولی شي د هغې ارتکویک نه کېدی شي ستاسو هغه ارګنایزیشن ډسټروی کړي نو دا ویکنیس دا دی vulnerability دا ده چې هلته ارتکویک په مخه باندې کېږي. اوس ټیکنیکل ویز باندې تاسو یو سافټویر دی او هغه سافټویر تاسو اپډیټ نه کړو هغې کې پیجز اپډیټ نه شو او د هغې vulnerability چې دا اوس تاسو دې نه مخکې په موږ vulnerability باندې ډېر بحث وکړو پوه شوې نو هغه vulnerability اویلیبل شوي ده او موږ مطلب دا دی چې د هغې پیچنګ ونه کړو نو هغه سایبر کرمینل راتلی شي او vulnerability ایکسپوز کولی شي او زموږ ارګنایزیشن د تھریټ چې دی نو هغه کولی شي مطلب دا دی چې هارم رسولی شي او هغه موږ ته تھریټ کې راځي. رسک چې دی اوس ګوره تھریټ ملټیپلای بای vulnerability equal to risk یعنی د لپاسه کوم تھریټ دی او بیا د ویکنیس چې دی دا ځوانه چې راجمع شي د هغې نه روغ شي رسک پوه شوې نو رسک چې دی هغه د تھریټ ملټیپلای بای vulnerability په دې بخیر اوس لږ میت موږ کوو مخې ته ګورو پهی بیا امپیکټ چې کوم دی په یو شي باندې اثر راغورځول دي اثر راغورځول چې دي نو هغه تھریټ ملټیپلای بای vulnerability ملټیپلای بای امپیکټ څومره خراب دی څومره ښه دی څومره د نقصان چې کوم رسي دا زلزله وشوه دا زلزله کېدی شي چې دا ټول ډیټا سینټر ډسټروی کړي او که لږ یې ختم کړي د هغې ته ویلی کېږي امپیکټ دا ټول چې راجمع شي ملټیپلای بای ایچ ادر که نه نو دې نه امپیکټ راغېږي د هغې رسک هم دې څومره امپیکټ دی رسک اوس زموږ سره چې بیا دی ټوټل رسک هغه مطلب
100% risk چې کم شو اگر threat multiply by vulnerability multiply by asset value asset مطلب دا دی چې تاسو د بلډینګ چې دی د هغې څومره پیسې په هغې تاسو لګولي په هغې کې تاسو کم رنګونه ورکړي دي کم ډېره کمپوننټ په هغې کې دي کم کمپیوټري په هغې کې تاسو کېښودي دي هغې کې چې کم اکوپمنټس تاسو لګولي دي بجلی شوه د هغې لایټونه شو د هغې هر نمونه شی هغې کې دننه تاسو ډیټا سنټر دی په بلډینګ کې په ډیټا سنټر کې دننه ډېر زیات یو سنسټیو او انفارمیشنز دي چې په هغې باندې ستاسو ارګنایزیشن رن کېږي هغه ټول چې دی هغې ته ایسټ ویله کېږي او د هغې ویلیو څومره ده دا ټول چې راجمع شي د هغې ته ویله کېږي ټوټل رسک پوه شوې د ټوټل رسک کې دا راځي بیا ریزایجول رسک چې کوم دی ریزایجول رسک هغې ته ویلی کېږي چې دا ټوټل رسک چې کوم دی او د هغې په مقابله کې کاونټر میجر چې کوم دی مطلب اوس ستاسو زلزله کېږي او هغه زلزله کېږي هغه ستاسو مطلب بلډینګ نیم راتاولی شي یا یې راتاولی شي سیچل ورسره کولی شي او یا داسې اوس تاسو ما دا ټول لیست درکړو که نه اوس د هغې په کاونټر میجر کې هغه دا ده چې تاسو د بلډینګ نه لاندې ربر بنیادونه کېښودي نو هغه بلډینګ چې دی هغه ړقېږي خو نقصان نه رسوي نو دې ته کاونټر میجر وایي نو دا چې ماینس کوي د رسک نه نو په هغې کې چې دننه بیا هم لږ ډېر سامان خرابېږي نو هغه رسک کې راځي هغې ته ویلی کېږي ریزایجول مطلب دی چې یو ریمیننګ رسک چې کوم دی کم چې پاتې شو هغې ته رسک ویلی کېږي په کمپیوټر کې دا چې تاسو یو سافټویر دی هغه پیچز نه و که نه نو هغه چې تاسو د هغې لپاره اوس یو انډایرکټ پیچز راوخت کو مطلب دا دی تاسو ګورئ انټي وایرس په هغې باندې چې کوئ چې یاره داسې څوک چېرته اننون کمیونیکیشن دننه رانه شي نو دا کاونټر میجر کې راغی انټي وایرس چې کوم دی هغه چې تاسو د هغې ماینس کوئ نو بیا هم ګورئ چې یاره اوس په 100% کې 80% چې دی که لکه دا کمپیوټر چې دی دا سیکیور دی ځکه چې کاونټر میجر دا اپلیکیشن سیکیور دی ځکه زموږ سره انټي وایرس دی خو د دې خپل 100% پیچز نشتي نو اپډیټس یې نشتي نو بیا هم زموږ سره 10% ریسک کې راتلی شي دا 10% چې دی دا زموږ سره په ریزایجول کې راغی نو دا زموږ سره دي شو ریزایجول اوس په موږ دې خوا دې ته راځو خو دا ویډیوزو چې دا بندومه یې چې ډېره اوږده نه وي صحیح ده او که نه لږ ډېر اوږده کوم anyway risk analysis اوس تاسو ته ما مخکې بره وښو risk analysis څه شی دی هله دا کوالټیټیو دی پوه شوې دا ښیي تاسو چې ما وختې ویلي چې په دې نورو ویډیو کې تاسو ما ویلي چې لو میډیم های د 1 نه واله 10 پورې کیټګوري شو که نه هغې کې به سیویریټي لیول ګورئ اوس په دې کې زموږ سره ښه باقاعده موږ ته ښیي چې زموږ سره چې دی رسک دی هغه ویری های دی بیا زموږ سره رسک چې دی هغه های دی میډیم دی لو دی نو کله چې هم تاسو بیا یو رسک انالیسیس کوئ ته هغې ځي چې یاره په دې کې به زلزلې راځي او هغه زلزله چې ده هغه کیدی شي دا بلډینګ نیم خراب کړي نو هغه کیدی شي تاسو یا های ته ور واچوئ یا نیم ویری های ته ور واچوئ او هغې له بیا تاسو نمبر ورکړئ دغه ته نمبر چې دی اوس چې دی 1 شو فار ایګزامپل دلته دی وایي چې 1 ډېر سیوا دی پوه شوې هسې په دې هر یو کس خپل ځان جدا نمبر یې رغولی شي خو هغه بیا هلته ښه او زه به انشاءالله دا لینک لاندې درکړم که نه په یوټیوب کې به دا وي نو تاسو دې باندې کلیک کوئ او دې کې ټیمپلیټس دي هغه ډاونلوډ کوئ او وایي ګورئ چې دا رسک د کوالټیټیو رسک انالیسیس لپاره ټیمپلیټ یې څنګه دي ډېره ضروري ده پوه شو وایي ګورئ بیا د هغې نه بعد زموږ سره راځي رسک رجسټر کله چې دا رسک انالیسیس تاسو وکړو دې خوا رسک رجسټر چې کوم دی دا ډېر زیات یو امپورټنټ دی او دا ښه باقاعده دا به وي دا رسک رجسټر چې دی په دې کې به تاسو دغه رسک ور واچوئ یاره چې دا پلانکې رسک د دې ډیټ چې دی اوس آیډیل تاسو ورکړي دی که نه وګورئ رسک ډسکرپشن به دې کې ورکړي چې یاره د رسک څه شي او دا ټول بلډینګ د زلزلې ته لاسه راتاویدی شي ښه د دې لایکلیهوډ چې دی هغه کم یو دی هغه مطلب چې دا کېږي یو پیره کېږي په کال کې نو دا لو شو خو د دې امپیکټ چې دی نو که یو پیره مو شو که نه نو هر څه به خراب کړي دا ډېر سیوا دی امپیکټ یې های شو یعنې نو دلته بیا لیکلی دی سیویریټي امبر کې ور اچولی دی سیویریټي مطلب دا دی چې هغه لیول به تاسو ورکړي چې یار دا څومره سامان خرابولی شي څومره ډسټرپشن پیدا کولی شي د هغې سیویریټي لیول څه شی شو نو هغې ژر ته ورنچولی دی پوه شوې دا اونر چې و دا چا د رسک انټر کړی دی د هغې اونر دی سکاټو فار ایګزامپل دلته او د هغې میډیګیشن مطلب دا دی د هغې لپاره زمونږ کم میډیګیشن دي چې هغه مونږ وکړو چې دغه مونږ مطلب دا دی چې فار ایګزامپل اوس که هغه بلډینګ چې دی هغه نیم خراب شو د هغې لپاره میډیګیشن دا دی چې زمونږ سره بیک اپ بلډینګ بل کم ځای دی چې هغه امپلویز هلته لاړ شي او د هغې ځینې بیا کار کوي ځکه چې زمونږ هغه بلډینګ زلزلې خراب کړی دی او
نو دا ګوره دا ټول لیست دلته ورکړلی شوی دی پوه شوې د هغې لپاره بیا کنټینجنټ ایکشن دی بیا پروګرس آن ایکشن دی پوه شوې چې څومره پروګرس موږ په دې کړی څومره میټیګیشن ایکشن زموږ سره څومره دي او دا سټیټس چې دی دا اوپن دی مطلب دا دی چې دا رسک شته کله چې هم دا کلوز شو دا مطلب دا دی چې رسک زموږ سره ختم شو نو رسک رجسټر چې دی هغه باقاعده په ارګنایزیشنز کې او د دې نه بغیر ارګنایزیشن چې دی هغه چلیږي نو ځکه دا رسکونه په رسک رجسټر کې ږدي زه څومره کارونه مې وکړو په ارګنایزیشن کې په ټولو کې رجسټریشن چې رسک رجسټر شته او موسټلی چې په سکیورټي کې څوک کار کوي هغو ته مطلب دا دی چې ډیفنس تاسو په کوم سیکټر کې ښه باقاعده تاسو ته به اکسس وي رسک رجسټر دا زه په خپله باندې ما یو دوه اکسس انټر کړي دي رسک انټر کړي دي په رجسټر کې نو دا ډېر ښکلی یو سمپل پروسس دی دې لپاره اګین د لینک په زه په دې یوټیوب ویډیو کې لاندې ورکړم نو تاسو بیا ګورئ ښه که فیسبوک باندې ګورئ نو فیسبوک چې دی نو بای ښه باقاعده د لپاسه لینک چې دی دې ته لاړ شئ او یوټیوب باندې وګورئ چې په یوټیوب کې کوالټي به هم ښیي او پلس د لینکونه به هم تاسو ته پرووایډډ شوي نو دا زموږ سره ورسته دې نه بعد به بیا موږ ځو کوانټیټیټیو چې کوالټیټیو اوس دا وشو که نه دا لپاسه کوانټیټیټیو دی یعنې کوالټیټیو دی سري کوالټیټیو یو کوالټي د یو شي معلوموي ګوري چې څومره نقصان رسوي څومره پیدا ده او نقصان دی نو د کوالټیټیو لپاره کوانټیټیټیو لپاره به زه دا ویډیو سټاپ کړم او بیا به یې شروع کوم سینه